پرون موږ تاسو په سپاٹ باندې خبرې وکړلې. سپاٹ مارکیټ کې وغږېدلو چې سپاٹ مارکیټ څه ته وایي، څنګه باغې کې مارکیټ پرایس کې یو څه واخلو او څنګه په لیمټ کې یو څه واخلو. ټیک ده، په دې خبرې سره وکړلې. نو په سپاټ کې اخیستنه او خرڅونه مو شوله، بای لیمټ مو هم ویلې او ترڅنګ مو سره سیل لیمټ هم ویلې. ټیک ده، وغږېدلو یو انډیکیټر مو پکې ویلې چې هغه څه شی و، هغه آر ایس آی انډیکیټر و. صحیح ده چې هغه هم وویلې دا موږ سره چې دا آر ایس آی انډیکیټر ده. نو مې لکه چې دا آر ایس آی د 50 نه پورته وي ور باډ زوم د تاسو به یو شی نه اخلي، منتظر به پاتې کېږي چې تراشي تر څو آر ایس آی د 50 نه ښکته شي، بیا موږ یو څه اخیستلی شو. نو که اوس چې د یو سکه په اورباټ کې وي نو موږ چې اوورسول ته منتظر پاتې کېږو چې نه استفاده کوله، د لیمټ نه مو استفاده کوله که نه. ښه، نو نن راځو په فیوچر کې خبرې کوو. د فیوچر لپاره ما تاسو ته ویل تاسو باید اول څه وکړئ، اول تاسو باید فیوچر اکاؤنٹ ته پیسې ټرانسفر کړئ. ټیک ده، د پیسو د ټرانسفر لپاره هغې به موږ غږیږو. پرون مو داسې ویل چې موږ دوه قسمه په فیوچر کې مارکیټ لرو، یو آیسولیټډ مارکیټ ده او بل څه ده، بل موږ سره کراس مارکیټ ده. موږ د دواړو ډیفرنسیشن کړی و چې یو په کراس کې مستقیم ستا د سپاټ والټ نه هم پیسې تللی شي، په آیسولیټډ کې به دا خبره نشته چې کوم بقي د همغه اخلي. نو د دې لپاره چې ته فیوچر ټریډ کې نو لومړی باید فیوچر اکاؤنٹ ته پیسې اضافه کړي. موږ دوه قسم اکاؤنٹ لرو، یو سپاټ اکاؤنٹ ده، بل فیوچر اکاؤنٹ ده. فیوچر اکاؤنٹ خبره تاسو ته وکړه، باید تاسو څنګه کوئ فیوچر ته پیسې را انتقال کړئ. نو تاسو څنګه پیسې انتقالولی شئ فیوچر ته؟ سپاٹ نه بچی شي فیوچر ته بچ. صحیح ده، دا هم والټ ده بټوه ده او دا هم بټوه ده. تاسو به راشئ دلته وګورئ د اویلیبل بیلنس لیکل شوی ده. صحیح ده، په اویلیبل بیلنس کې په دې به تاسو کلیک وکړئ. چې کلیک مو وکړو نو دلته ګوره فیاټ یا سپاټ، فیاټ یا سپاټ 2 چې شته یو ایس ډي ایم فیوچر ته راشئ. ښه، دا به تاسو انتخاب کړئ چې تاسو سره مثال فرض کې په اکاؤنٹ کې $0 دي، ډیپینډ تاسو باندې کوي چې ټول را انتقالوئ ورته او که نه لږې پیسې انتقالوئ د سپاټ د فیوچر لپاره، ډیپینډ تاسو باندې کوي. ته کولی شي مثال نیمې پیسو باندې په سپاټ کې انویسټمنټ وکړي، یوه سکه واخله او نیمې راوړه ټریډ ته راوړه، نیمې چې ته راوړه ټریډ ته راوړه. ټریډ ستا فیوچر کې ته ټریډ کولی شي. په سپاټ کې ته اخیستنه کولی شي، مثال یو څه لانګ ټرم لپاره انویسټمنټ وکړه، مثال $0 دی د 500 سکه واخله او 500 راوړه فیوچر ته، فیوچر کې بیا ته خپل ټریډ پرې کوه. ته به راشي مثال تا سره فرض کړه چې هر څومره وي 500 ولیکه ورته، که 500 ولیکه، که 500 وي 500 ولیکه، او که ټول غواړي مکسیمم تاسو څومره وي هماغه کلیک کا او بیا چې کا کنفرم به کې چې کنفرم دې کو نو ستا پیسې به څنګه شي، ستا پیسې به فیوچر ته را انتقال شي. انډرسټینډ، چې کله فیوچر ته ستا پیسې راواوښتې هغې نه بعد ته کولی شي بیا په فیوچر ته راشي دلته او بس انالیسس به کې. د انالیسس نه وروسته ته چې بیا ټریډ کې د ټریډ لپاره خپل اصول دي، ته به رسک منیجمنټ کې. صحیح ده، سپاټ کې پیسې ولر په فیوچر کې ولر او موږ د سلیکټ نه کراس ته وکړو دا په موږ لګا چې په سر باندې موږ د غیر نه اکاؤنټ نه پیسې ولر ټرانسفر کې پیسې ټرانسفر نه کیږي نه کیږي. ها، اوس ګورئ راځو دې نمبر کې چې اوس موږ ټریډ واخلو په فیوچر کې. په فیوچر کې هم موږ سره مارکیټ ده، هم لیمټ ده او هم سټاک مارکیټ ده. پرون مو خبرې وکړه، په ایکس هم خبرې وشولې
په آیسلیټ خبرې وشولې، په دې خبرې وشولې، او راځو چې راځو لیمټ ته راځو، لیمټ او مارکیټ ته راځو. په مارکیټ کې هم د سپاټ غوندې خبر ده، ټیک ده. ته د یوې سکې قیمت په حال کې اخلي. چې کې اخلي؟ حال کې. اوس د دې سکې قیمت څومره په حال کې؟ 4533 ده. که ته غواړې چې همدلته دا سکه واخلې په فیوچر کې په 100x کې، په 15x کې، ما تاسو ته ویلې که نه چې نارمل شکل څنګه دی؟ نارمل شکل ټولې سکې 15x دي. ښه ګوره که تاسو دلته راشئ سپاټ مارکیټ ته یا مارکیټ ته راشئ، مخکې ما تاسو ته وښودلې دا وګورئ نارمل څنګه دی؟ ټولې 15x کې دي. ښه دې نه پورته کېدلی شي، بیا دې نه ښکته نه شي کېدلی. نو ته اوس کولی شي مثال دلته څنګه وکړي؟ دلته ته فیوچر کې دا خاصیت موجود دی، ته اوس کولی شي لورج ځان ته برابر کړي. ته په 1x کې ټریډ کوې، که په 15x کې ټریډ کوې، که 10 چنده ټریډ کوې، که 10 چنده ټریډ کوې، که 15 چنده ټریډ کوې، ډیپینډ تا باندې کوي. ټیک ده. 90% ټریډ کوې ته، یا 100% ټریډ کوې ته، او یا 1.5% ټریډ کوې ته. مطلب 1.5% څنګه وي چې ستا په $100 باندې ټریډ نه راسل کېږي، ستا په اکاونټ کې باید 2 چنده پیسې موجود اوسي. ښه ته چې کوم لیوریج کاروې که نه، د لیوریج 2 چنده بیا ستا په اکاونټ کې پیسې اوسي. ښه بیا هماغه لیوریج ستا په کارول کېږي. باید 300 باید لري چې څومره ډېري. مطلب بیا اکثره وخت یې ګوره چې لیوریج چې کاروې نو مارکیټ خو پوهېږي، زه خو ښکته پورته کېږم، بروکر ته د اجازه نه درکوي د غټ لیوریج استعمال کړي تر هغې چې غټې پیسې ولري. نو ته باید د لیوریج 3 چنده اټلیسټ 2 چنده پیسې ته باید ولري تر څو ته لیوریج استعمال کړي. ټیک ده. 2 چنده 3 چنده 5 چنده څومره چې چند زیاتېږي هم ته به لیوریج استعمالولی شي، که نه ته نه شي کولی، ځکه ستا پیسې زر خوري، سیکنډ ستا پیسې هغې ختمېږي. اوس که ته ستا په اکاونټ کې 1.5 روپۍ وي، 1.5 روپۍ ستا په اکاونټ کې وي او ته 1.5 x اخلي، آیا درکوي درته؟ ولې نه درکوي درته؟ موږ یو خبره مخکې هم کړې وه که نه چې بروکر خپل فیس هم اخلي که نه، بروکر خپل فیس اخلي. په دې کې مستقیم 15,000 دانه څنګه کېږي؟ بروکر ته نه اخلي، مستقیم ځای په ځای باندې. نو چې 15,000 دانه بروکر واخلي بیا هم نه کېږي که نه، ستا پیسې خو بیا هم کمې دي که نه، ټریډ نه ډېرې کمې شوي دي. ته باید ستا پیسې باید څنګه وي؟ 2 چنده ده، 3 چنده 2 چنده د x موجودې اوسېږي. امکان لري وشي، داسې یو امکان لري چې وشي سره، خو اکثره وخت بروکر یې بیا چانس نه درکوي. ښه باید پیسې ستا د x 2 چنده 3 چنده باید اوسېږي، بیا تا ته اجازه په جیګ x کې درکوي. ښه په جیګ لیوریج کې دا پیسې باید ډېرې اوسېږي، او دا کوم واړه ایکسونه چې دي بیا هغه کېږي، بیا ستا پیسې چې د هغې 2 چنده یې کار کېږي، بیا خو بس زر به ختمېږي. هغه علت دا شی وي چې ته مارکیټ نه ډېر زر وځې، ځکه مارکیټ خو دا شی ده ښکته پورته کېږي، ښکته پورته کېږي، تر هغې چې ځان برابروي. نو ستا پیسې باید اکاونټ کې دومره پیسې وي چې ته کله ټریډ واخلې ستا باید په 1 سیکنډ کې ته ختم نه شي. پرې چې مارکیټ که څو واحد هم راوغورځېږي ستا باید لیکویډ نه شي، هغې ته لیکویډ وایي. ښه نو فرض کې موږ همدغه نارمل x چې دا 15x ده، صحیح ده، همدا 15x څنګه ده موږ تاسو ته لازمي ده، همدې باید کار وکړو. زه غواړم په مارکیټ کې څنګه کم، مارکیټ قیمت خو همدغه قیمت ده، مثال څومره اخلم ډیپینډ تا باندې کوي، د 10,000 روپو اخلي 4 څومره اخلي، زه غواړم 10,000 روپو ATH واخلم. څومره راکوي ما ته ATH؟ 2.0 راکوي که نه ما ته. ټیک ده. لاندې چې ده TP او SL ده، چې ده TP او SL ده. نو مثال ته څومره TP غواړې؟ TP SL کې موږ یو حالت لرو چې که تاسو TP او SL ټاکئ، موږ په دې کې 3 قسمه ټیک ده
نو اوس که تاسو مارکیټ کې یو سکه تاسو اخلئ صحیح ده مارکیټ کې تاسو سکه فرض کوم ځکه واخلئ همدلته اخلئ که نه مارکیټ موږ استعمالو چې دلته مارکیټ استعمالوي د هغې لپاره راځو څنګه کوو نو موږ دغه پور د کوم چې ریشیو دي دا اوس په نظر کې نیسو دلته موږ راځو دې ځای ته ښه دا موږ سره ډراونګ پینل ده چې ده ډراونګ پینل ده دا کوم ځای کې راځي تاسو چې کله کمپیوټر صفحې ته کښېنئ تاسو ته اوریجنل ښایي تاسو ته چې ښایي تاسو ته بایننس اوریجنل ښایي کوم ځای تاسو ته ښایي بایننس دغه دا صفحه تاسو ته بایننس ښایي ښه چې کله تاسو بایننس خلاص کړئ دلته موږ هغه شی نشو کولی ډراونګ ټول دلته نه وي تاسو به څنګه کوئ تاسو به ځئ ټریډینګ ویو ته به ځئ چې کله تاسو ټریډینګ ویو ته لاړئ تاسو دغه آپشن درکوي هلته ټیک ده نو اوس ګوره ها اوس زه غواړم په موږ اوس کار په کوم مارکیټ کې کوو اوس نه لکه په مارکیټ کې قیمت کو که نه غواړم مارکیټ کې یو شی واخلم مارکیټ پرایس کې یو څه واخلو که نه موږ سره دوه قیمتونه دي که نه یو مارکیټ ده بل لیمټ ده اوس که تاسو مارکیټ کې غواړئ یو شی واخلئ فرض کړئ ته غواړئ چې بس زه غواړم همدلته همدغه سکه واخلم چې همدلته اخلئ ډیپینډ تا باندې کوي اوس ما تاسو ته ویلې په فیوچر کې ته هم اخیستنه کولی شي او هم خرڅونه کولی شي اوس ته وایه چې زه غواړم دا سکه واخلم ځکه دا به راځي تا تحلیل وکړو تحلیل نه بعد ثانیت چې ده دا سکه به راځي چېرته ځي سکه نوره هم به راځي نو که ستا تحلیل تا ته ووایي چې ستا سکه به راځي ته باید څه واخلې ته باید لانګ پوزیشن واخلې کم پوزیشن هغه ورځ موږ تاسو ویلې که نه د بای لپاره کوم پوزیشن وي لانګ پوزیشن د بای لپاره موجود اوسېږي نو ته چې کله غواړې لانګ پوزیشن واخلې نو ګوره دلته موږ که وګورو موږ سره باید چې بای لانګ لیکل شوی که نه ته غواړې چې ووایې چې دغه سکه نوره هم به راځي نو ته باید راشې چې ووایې بای لانګ ووهې نو چې بای لانګ ووهې د ځان لپاره چې هغه رسک ټو ریوارډ ریشیو اوس وټاکې څنګه به وکړې را بشي دغه آپشن ته فورکاسټینګ ان میجرمنټ ټول ته به راشي دلته به چې وایي لانګ پوزیشن شته انډرسټینډ په دې به کلیک کوئ او را بشي دلته به کلیک وکړئ موضوع واضحه ده اوس ګوره دا چې ده دا یو په یو کې ده 513 واحد بره ده او 513 واحد لاندې ده یو په یو شو که نه اوس ته خوښه ستا ته څومره ګټه غواړې فرض که ته وایې چې زه غواړم چې 300 ډالر ګټه وکړم دومره ګټه وکړم څومره 300 لاندې هم باید څومره راشي دا هم باید 300 راشي که نه یو په یو کې دا اوس چې شو یو په یو تا ځان ته کې خو دا فقط ګوره تا ځان ته په نښه که صحیح ده نور به ته ځې چېرته به ځې ته به راځي همدلته به اوس اخلې همدلته به اخلې هغه فقط تا یو ډراونګ وکړه تا فقط ځان ته نښه وټاکله زما یو په یو ټریډ شو یو په یو ټریډ ستا څومره راځي اوس هم دا کوم زوم ده 4,880 ده که نه ته ټارګټ څومره ورکوې ورته مثال ته غواړې چې د مارکیټ قیمت ته راشي مارکیټ قیمت هم ورکولی شي زه غواړم مثال 4,000 تقریبا څومره ډالر به راشي دلته به تقریبا همدومره راځي صحیح ده سټاپ لاس کې به څه ولیکئ 4,202 ولیکئ 4,202 دا موږ د لیوریج نه هم ټاکلی شو بیا ښه اوس فلحال تاسو مثال کنسپټ ځان پوهېږئ چې کله موږ هغه لیوریج ته تلو په دې ټریډ کې بیا تاسو پوهېږئ په اسانۍ باندې ځکه دا خو ډېر فرق دی د منځ کې واحدونه ډېر پاتې کېږي صحیح ده خو تاسو هغه 1 to 1 کنسپټ زده کړئ اوس 1 to 1 کنسپټ څه شو مثال چې زه غواړم مثال فرض کا دغه په حساب تاسو ته وایم چې 300 ډالر ګټه بره شوه او 300 ډالر لاندې
تاوان شو. نو په دغه شکل تاسو به څه کولی شئ ته راځي بای لانګ وهئ یا په لنډ شکل ته یې بله سیکه خلاصوم درته دا ایټ ایچ لږ جي قیمت لري د زم عادي سیکه انتخاب کومه چې تاسو هم پوه شئ پرې چې واحد کم اوسېږي موږ سره مثال دا غواړو ټیک ده اوس د دې قیمت څومره ده $2 ده که نه تقریبا $2 ده نو که ته غواړې په دې کې 1:1 ریشیو نه مطلب څه وکړي استفاده وکړي نو که ته دلته انټري کوې اوس دغه پوینټ کې غواړې چې لانګ پوزیشن انټري وکړي لانګ پوزیشن لپاره راځي څه وهیل ته همدا انټري پوینټ شو ټیک پروفیټ څومره کې فرض کا دا 2 ده ته غواړې چې مثال 3 شي 3 یو شو که نه دلته به څو لیکې ته 3 به لیکې مثال زه غواړم چې $3 کې د دې پروفیټ وکړم ځان سره بیا کانسپټ ګډوډ شو که څنګه غلی شوئ څنګه غلی شوئ ګوره نه بای کې مولوي صاحب خبره کوه ورته تاسو مې معلومه چې کله واخلم چې تاسو دا کانسپټ ګډوډ نشي ورسره کنه مثال د سول اخلم لکه سول به صحیح سول USDT ګوره دا موږ سره چې دا موږ سره سول سیکه ده ښه ګوره سمپل خبر ده ته غواړې چې 1:1 ریشیو نه استفاده وکړي په مارکیټ کې قیمت دا اخلي په مارکیټ کې اخلي او تا تحلیل وکړي چې ته غواړې دا سیکه مخکې ځي جګه ځي ځکه موږ خو دوه هغه لرو که نه بای لانګ لرو او شارټ لرو ما تاسو ته مخکې ویل چې موږ په فیوچر کې دواړه خوا ټریډ کولی شو هم لاندې ټریډ کولی شو هم بره ټریډ کولی شو ډیپینډ تا باندې کوي ستا تحلیل باندې که ته وایې چې دا سیکه نوره بره ځي خو بای لانګ ووهه او که ته وایې چې سیکه ښکته راغورځېږي نو بیا بای به شارټ به وایي اوس یو ځل موږ بای لانګ کوو بل ځل بای شارټ کوو دواړه به دې کې کوو ټیک ده اوس زه وایم چې دا یو ځای نه بیل تحلیل خبر ده اوس تا تحلیل وکړه ګوره که نه ته وایې چې دا سیکه نور هم بره ځي ته وایې د سیکې قیمت نور هم بره ځي ولې بره ځي ځکه ته مخکې بره تللی که نه تر څو پورې راغلی ده تر 250 پورې فرق دی د قیمت جګ شوی ده اوس ته وایې تا تحلیل وکړه ته وایې چې ولا سیکه نوره بره ځي ته بای لانګ وایې بس راشه بای لانګ ووهه اوس ته وایې چې دا سیکه څنګه کېږي نوره هم بره ځي چې بره ځي خو اخیستنه اخلې بیا که نه چې بره ځي خو ته به نه اخلې نو ته بیا چې ته راځي بیا به ته بای لانګ ته راځي د بای لانګ په نښه کولو لپاره به څه وکړي دغلته فقط راشه ځان ته 1:1 ریشیو انتخاب کا ته به لانګ پوزیشن ووهې دا فقط تاسو سره په ډایرکشن کې مرسته کوي دا شی ښه د دې نور رول شی نشته دی شي دا فقط ډایرکشن ده ها ته یې همدې نه برابرولی شي او ته دې نه بغیر هم برابرولی شي دا فقط یو ډایرکشن ده مثال اوس که دا ټریډ موږ داسې ووهو مطلب چې شو چې دا سیکه موږ بره واخیستله لاندې چې ده لاندې موږ سره د SL اندازه ده دا چې ده دا سور د SL اندازه ده او بره د TP اندازه ده ګټې او تاوان اندازه ده اوس فرق تا باندې کوي که ته وایې چې زه یو په یو غواړم دا څنګه کا دا داسې کا مثال 10 واحد بره کا او 10 واحد لاندې کا څه به شي دا به 1:1 ټریډ شي څه به شي 1:1 ټریډ به شي دا خو دا خو فقط تا ډایرکشن وټاکه نو به راځي چې ته بیا اخلي خپل ځای کې بیا اخلي که نه مثال د څومره ډالر ته اخلي دا سیکه ډیپینډ تا باندې کې ته غواړې د $1500 واخلي نو تاله به څو سول درکړي 2.4 سول به درکړي هرته TP غواړې اوس سیکه په کوم ځای کې ده په 222 کې ده که نه نو ته 1:1 کا $100 ګټه غواړې $10 ګټه غواړې TP به څومره راشي ته غواړې $10 ګټه وکړي TP څومره $10 او SL هم څومره $10 اوس د سکې قیمت په کوم ځای کې ده په 222 کې ده که نه TP به څومره راشي
200 very good او اسم بس مراشي ها 200 دلته بسولي کوم ځه ټي پی کې 200 ټیک شو او لاندې 222 تقریبا دواړه یو شان راغله $1 دا شول او $10 تقریبا $1 دا هم دي ځکه دا موږ لیوریج کار کړی کنه لیوریج لحاظه 1 to 1 شو دا موږ سره 1 to 1 ریشیو شو اوس کته کلیک بای لانګ هوا هي بای لانګ موږ هوا اوس چې برازي 100 واحد به ماته ګټه راکړي 100 واحد تاوان راکړي ماته انډرسټاند کته غواړي چې دوچند یو پر دوه کې د به ځبې څه انتخاب کوم دا ځ فرض کا 100 واحد دلته کړم صحیح ده او لاندې به مغلس راشي کنه یو پر دو شو نو زه باید دلته اوس مره ووایم 250 راځي کنه الهام پنځداري وای کنه پوهیږي کنه دې سره شل مثال اضافه کړه څومره راځي 252 براش اولان د خپل هغه 222 25 کې دا خو ما ته ویل کنه د ګټه چانس ته ګوره کنه دا خو ستاسو ټریډ پورې تحلیل ډیپند کوي چې ته تحلیل وکې 1 to 1 ټول زم غواړم تیم غواړي کنه ځکه ګټه پکې زیات تاوان به کم ده نو مستر 1 کې ما تاوان لري 1 کې دواړه ګټه او تاوان یو شان دي کته یو ټریډ وګټي او بل وبېلې به د ستا اکاونټ صفر شو ګټه د ختم شولا کته 1 2 ګټي مثال ته یو فیصد تاوان 2% ګټه وکي کته یو ټریډ وګټي ته باید دوه ټریډونه نور وبېلې تر څو ستا پیسې اکاونټ نه به ته ختم شي کته بس بیا یو ټریډ وبېلې بیا هم ته بغټه کی ځکه ته بیا هم $10 بغټه کی مزه خلاص نه شو 1 2 چانس زیات ده 80% ګټه ده دی 1 چانس زیات ده 1 2 چانس 80% ده ته باید بهترین سیټ اپ ووهې تحلیل باید ته خاصه تحلیل وکې تر څو ستا ټریډ کامیاب وشي ادا خو ماته ته مخکې ویل لاس ډیپند ستا په تحلیل باندې کوي اوس غټ مسلکي ټریډران چې دي هغه 30% چانس تناسب سیږي هغه واغې شل کاله 25 کاله لس کاله کم نه تر کړي مارکیټ کې صحیح ده بیا هغه 1 3 وهي دا 1 3 ممکن په یو هفته کې ورسیږي ممکن په یو ورځ کې ورسیږي ممکن په 3 ورځې کې ورسیږي ها دا به صبر هم غواړي انتظار هم غواړي 1 څنګه وي هغه په یو ورځ کې حتمن جګیږي هغه په یو ورځ کې رزلټ معلومیږي هغه بس ډایرکټ ځکه مارکیټ ده کنه زره حرکت کې زره حرکت ازي او زر برازي نو دلته سو وهما دلته بعد 250 سلور 500 هم کنه 250 کې 150 فتقریبا برسونه شول فتقریبا سمه شو 200 شو کنه او لاندې سمه راغی لاندې تقریبا یو شمه تقریبا سم راځي تاسو په لاټ التسماره وای صحیح یو شان راځي ښا دلته خو فک مونږ هغه په اندازو کې فرض کړه فاقي او اشاری دري زګه فرق کوي نو ګوره لاندې یو شو تقریبا 22 تا په ښا 22 تاوان شول دا وګوره او بر سمه راغی برا تقریبا 200 یو سل لاندې کنده وګوره یو وشته دیو وش دوشن سمه ده 200 پروفټ سمه راغی 200 راغی دا چې شو دا 1 2 ریشیو شو کته درې غواړي دا باید څومره پورته شي دا باید دیش ته پورته شي کنه لس دیش لس دیش ګوره لس یو لس شل یو دو شو لس دیش یو درې شو فقط دا ځان ته نه خلا بارا کې د اخلاص دې نور سره رول نشته ښا دا فقط د نه خلا بارا دا اصلي قیمت خو دې نه ټاکي ښا اوس ګوره اصلي قیمت چې تاغه نه وټاکي کنه سٹارټ ټریډ وشو دې فائدہ چې دا ته ځان د سکرین غټای کلر کې نه سي نور ته دا نه خوي تعالی نور څنګه کوي تعالی هم دا بس نه چې سٹارټ کامیاب روان دی ناکام روان دی ٹھیک ده
ټریډ نور په دې شاته ده د دې نه فائدہ شي شو چې ساته اوس نه چې ساته کامیاب روان دي اوس فرض د ګډه سره ورسېدا ګډه دومره ورسېدا ته اوس دې نه لري شاته باندې پیژنې خو دلته ته یاره بس نو بندوه همدا ګراف تاسو دا مشکل تاسو مرسته کوي ساته په کامیابی کې دا شو باندې کړه دې فائدہ هم راشي ښه دې څه او کلام درا خوشي ته پويږي پس قیمت دلته راځي دلته راځي پس ته خوشي مارکیټ سم شو کم شو دا understand مشکل خو نه انشاء الله کې استاد کې واحد بل وخت دا کوم سنت ترس واحد ولا سنت واحد سلو واحد دی واحد ما خو ته ستاسو ګټه خبر ده کنه سمه ته غواړي لورج استعمال کومه ته ګټه درکې درته فدا واحد د لورج په حساب ده او کنه اوس کته 15x کاریا خو ما 15 واحد ګټه ده 15 واحد تاوان ده ښه دسته ده په دې کې بدل لورج کارای کنه لورج نه بغیر دا نه کیږي ته مجبوری لورج کار کې پکې understand موږ له لورج څخه کارو اوس موږ پکې 15 لورج کار کوي لاس نه ده صحیح شو لورج کومه 15 نه صحیح 15 زیات مزه تاسو ښا بيخي دي شي نو دا شو دا چې دا د بایلان حالتو ٹھیک ده بای شارټ به ان شاء الله به سبا ته وایو دغه څه مشکل شته هیڅ مشکل نشته پکې ریکارډ به بند کم